الله وبركاته. قدر منو عزتمندو مسلمانانو سبا اختر اختر به هغه اختر وي چې د پیسه دارو چې په کور کې خاوندان لري د هغې به ښه اختر وي. زما د کونډو میندو او زما د کونډو خویندو به څه اختر وي. اختر خو هغه خوند کوي چې کور کې خاوند وي او خوشحالي وي. او زما تور سری او زما سپین سری مورګانی د دوی به څه اختر وي. داسې هره مور داسې هره خور تاسو ګورئ چې ډېری کونډې شولې. زما مور په ژړا ژړا باندې لګیا ده او ژاړي. دا خفه ده سبا اختر دی خو زما په کور کې غم دی. زما نوی بچیان او مچیان کالی غواړي خوراک غواړي. خو دا هر څه به موږ او تاسو ورکو هغه د پلار مینه به څوک ورکړي. مورې سبا اختر دی دغه ژوند څنګه تېرېږي په تا باندې دا اختر به څنګه تېرېږي مورې؟ تاسو د خدای جلجلاله زوی تاسو مې تراکړ کړی موږ اختر به وشي کړی زوی. مینه دا ستاسو د آبادې دا د وافه ستاسو د مې دغه مسی دی پروانه کالی نه لري او موږ ګورو په چې ځان نه لري تر هغه ته راځي او بس دا لري نور مې و داره او تاسو د آبادې و ده نه ستاسو د بنته موري جړا امنا کوا دې څه چل دې موري اختر دې د نور مبارک شي. هلا د آبادې تاسو دې مبارک اختر دې د نور مبارک شي. تاسو دې مبارک. او د الله به دا پیرزو و پر موږ تاسو ها دغه د یتیمو د پاره جلابوي شوي دا مټیان شو موري او دغه سیمان شو نن او دا نور دي چې دي دا مې کلچې راواخیستې ښه موري دا هر یتیم د پاره ته چې ژاړې بیا زه خفه کېږم. دغه ستا ښایسته چپلخې اختر کې بیا غوندي ښه تا هغه چپلخې ماته راکړه زړې ته دا ماته دا ماته را دا واچو دا بل هم راکړه ماته دا زما د مور چپلخې زړې خو بس څه به وکړو. اختر ښایسته کالو کې مزه کوي ښایسته چپلاقو کې داسې ډېرې ګوري دا کونډې مویندې او دا کونډې خویندې. داسې چې هره مور ګورم او د دې اختر ګورم د دې اختر د اوښکو سره دا هماغه کمکۍ ماشومه ده یتیمه چې زما کمکۍ خور سبا اختر دی چې الوګانې خرڅولل چې توره سي بچی صحتت خو بس هېنه بری دي کلچم شو مټۍ جلبي او هر څه شو صحیح یاست بچی پر کله کې مسلمانان دعا کړه باش صحیح یاست. عیدت مبارک عیدت مبارک تشکر بچی بس هره مور چې ګوري فریاد ده او ژړا ده او هره خور چې ګوري د اوښکو سره ډوډۍ خوړل دي. خوري دا راته وایه ولې ژاړې هغه کومه خبره ده چې تا ډېر ژړې؟ تېر وخت مې ژړې بیا اختر څنګه تېرېږي خوري په تا؟ اختر به په هغه چا اختر چې چا پلارونه اختر به په هغه خلکو اختر چې شته و ماش په موږ به څه Come on.
سونه وخت کی خوند وفات شي خو سلورم کال صوبه چری دي سلور دریم لورګان دی یو مزيله پس د مرګ مزي پیدا شو دریو کال مزيله زما د خور جړه مکه ما سکه خور شي جړای ته جړه ما خوري هغه دی مټیان کلچی بچیانو ته دی وسه دا ټوله سودا او دا د اختر نوی چپلقي هغه ځړی چپلقي ما تراکه خوري ته جړه ما وخت کې پاکی کا ته دی وخت کې پاکی کا بس دا ځړی چپلقي دی بیچاره غانو بده دي څه هغه دی اختر به دي اوس ما دا مور چې دا د دې خاون او ایروینو باندې معتاد دی پوري دونه ظالم شي چې خپل د کور کاسي خپل د کور قاشوګي باندې صرفه نه کوي وړي خرسي او په هغه معتاد باندې روغ دی چې ځان ورسي موري اختر دې سبا چابه بس زه ځار وې چې ګاراته مو ته یو اختر لکه اړ لکه په فاصله کار کار کوم کار شي کوم وځکار نو اختر به ساختري وې نه مې درو اختر نو په بازار کې پالې شي کې مجبور یم ته وکم او وې چې ما به ساختري نو به ساختري کارم ته دې وې خلک پلاس تر مخته ته وګورو پلان ته وګورو وې مونږ دی کوه عبادت دی کوه چالای درته پنیکه کی حواله دی بچی نیک سالی کا تاسو مونږ چې آتا په دې پلاستیکی چپنه کېلی او دا به په دې سکی بس دې به چارګانو غړي چپنه کې خوري دغه چپنه کې دی راکا خوري دا زما ده خور چپنه کې سبا اختر از ما خور په دې چپلکو کې باختر لمانځي دا چپلکې واچو خوري سبا اختر دی څوک په الله دې تاسو ښه وکړي تا موږ ته بنه مرسته وکړي بچپانو تا له به موږ ډېره دعا کوو خاوند مې په ډېرې دې ملو دس راغې لور مې بازار کوو چاقو مې ونیولو دلته یې وهلم دا چپلکې واچوه خوري ژاړه مه اوله یې د زړه صبر درکړي بس د خدای نه زه او تاله راغلې یم او تاله ولاړه شوې یم تا دې ما سوال کوم که الله دې دې تا فرض یې کې عزت وکړي چې تا سړي خدای دونه ښه وکړي وروره چې دا ټوله دنیا چې ته وګرځي کې او دې تا عزت وي دې تا قدر وي دونه ښه دې خدای دې تاسو وکړي سار میدان دې خدای تا کامیاب کړي تا دې مونږ سره دونه زحمت تېر کړي او دې سار نه ته شروع یې ته دې مونږ سره دونه زحمت وباسي بس الله دې دې تا عزت وکړي مونږ خو مجبور یو بس اختر دې دا خلکو مبارک وي چې په کول کې چې غم نه وي او الله دې هغه ته مبارک وي مونږ نه نسبت نه کوو کنه الله دې ورته مبارک وي بس ژاړه ما خوري ژاړه ما قدرمنو دوستانو د اختر شپه تر اختره پورې مونږ کار کوو په دې روژه کې دا وه د نن ورځې توزیع د کونډو میندو سره هره ورځ د کونډو میندو سره اختر شپه هم په داسې په ژاړا په فریاد تاسو ته بیا هم اختر دې مبارک وي او الله تعالی دې زما خورګانو ته د زړه صبر ورکړي تر بلې خبرونه ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم د الله په امان.